دا تمه دا نټالیز د نن زاتمو لري دون کو دا سلام په ورنیکولو سره مزار کلي کوم ترې مال روسي او مهم خبرونه ته د ګوزان یا پولیو واکسین کمپاین نن د شنبدي هیواد په ته 20 ولایتونو کې پیل شو ټاکل شوی دا پی کمپاین در پنځم بیورزې دوام پیدا کړی او د بلخ سمنګان سرپل فاریاب جوزجان او اورزگان ولایتونو پرته په ټولو ولایتونو کې پرایشي له دې سره ویل کیږي چې دا کمپاین په 14 ولایتونو کې د وی او ان ای په ځان سره پایله شي د روان میلادي کال په لږه تر دی ماله په فرانسن کې د ګوزنی یا پولیو وکسین پنځم مثبت پیخي سب شوې دي چې دی ډیرای له پاکستان سره کرښه ته نګدي سیمو کې سب شوې د کډوالو چارو وزارت اعلان کړی چې ودیرش ود افغان کډوال د پاکستان له بندخونو را خوشحالي او د ترخم له لوی لارې هوتاره سره سن شوی دی د یاد وزارت خونی ویلي دا کسان د کډوالو په اداره کې له نوملیکنی ورسته د مرستې تر لاسکول لپاره د ملګرو ملتونو کډوالو سازمان ته ورپېژنل شوی دی د افغان کډوال داسې محل د پاکستان له بندخونو را خوشي کیږي چې د ورستي یو مشتکه د پاکستان پولیسو لوري د افغان کډوالو د نیولو لړۍ شټکه شوې اوله دوی سره نا وړه چلن خبرو سر ټکې ګرځیدلای ساکال په کندوز ولایت کې د انګورو حاصلات نوي سلنه راکم شوي د دې ولایت د کرنې ریاست چارواکي سره هوا او د اقليمي بدلونونو د یادې موضوع له دلایلو څخه یادوي د کندوز کرنې ریاست د چارواکو په خبره په تیر ژمي کې منفی 6 سانتیګرات ساړې هوا په دې ولایت کې د انګورو ډېرې تاكونه وچکړې دي وایل کیږي چې په تیر کال کې د دې ولایت له او کو نو څخه ل لزرټنه ډیر انګور تر لاسر شي وو خو سکهل د انګورو اصلات بیا یو زرو 15 پته ټونه اٹکل شوه دي د افغانستان پرواز د د پاکستاني چارواکو سرګندونکو په تراست کې د هوا د لوی درستي اعلان کړی چې حکومت د خپل هوا ل ارزي تمامیت د دفاع ته اول لري او هي سيوا ته اجازه ورنکړي چې د افغانستان پرواز دی بری تر سره کړي د قاری فصیول الدین فطرات په خبره په پا پا پاکستان کې بریدون په خپل د هوا کې پلاني او پاکستاني چارواکي د افغانستان پرواز د تورونو پر ځای د خپل هوا د امنیت ته متوجي و شي د پاوز لوی در تېز دا ټینګار کوي چې د پاکستاني چارواکو نیوکی د امنيت په تنګښت کې د پاکستان د بے وسۍ خوراندوي کوي د امرختیا وزارت چارواکو د خپل یو کلنور په اړه د راپور په وړاندې کولو سره ویلي په تیر کال کې پټولې وهد کې او روختي چوړتیا وته د خلکو لاسرسای ډیر شوې دی دې په خبره په هیات کې د روغتیاي متخصصینو او کارکوونکو کمښت شتون نه لري او د روغتیاي مرکزونو د میړی کې دوله لپاره حساس روان دي خو متخصصین بیا وایي پر روغتیاي مرکزونو باندې د درنو مالیاتو لګول د یو شمې روغتونو او کلینیکونو فعالیت بند کړي او بهرته د دا افغان ډاکټرانو او متخصصینو د ټاک لړۍ هم غړندې شوی دی شمالي کوریا په خپل نوي توغنديز آزموینه کې لیوي جنگي بيړۍ سو کروستوغندي توغولي دي د رسمي د راپورونو لمخه د شمالي کوریا رهبر کیم جونګ اون خپل لا دې سمندري آزموینه سره نکړي د شمالي کوریا رسمي خبري اژانس هم راپور ورکړي را چې د آزموینه په یوې ریختوني جګړي د بري ترسرکول لپاره د دې واده پوزيانو د ورټیاو لړول په موخه ترسر سره شوې ده د دې راپور پر بنسټ جنگي بيړۍ ټاکل شوې موخه چټکهي او لکه کومه تیر وطن پرته موخه ګرځیدل دي دا آزموینه په دا سال کې تر سره کیږي چې سیویلی کوریا او امریکا په خپل کلنی پاوځي آزموینه کې ل تیري د شنبه ورځې پیل کړيدي او روسي خبر دا چې ډونلټ ترامپ چې د فدرال پامحکمه کې لګان شمېر ټونونو سره مخ دی اعلان کړي چې د ولسمشری ټاکنو لپاره بعد د جمهورې غوختونکو په پا پیلي ځم نظر کې غډون وکړي د امریکا پوخانی ولسمشر په یو پیغام کې ویلي نوای اپوزيشنیسخه د دې واسيال سره عمومي مخامخياته ارتیا نه لري د جمهورې غوختونکو ترمنځ لومړنۍ مناظره ټاکل شوې تر راتلونکو 3 ورځو تر سره شي ټرام داسې محل په منازره کې ګډون نکوي چې نو موراې د امریکا په فدرال محاکمه کې لګانشمیر تورونو سره مخ دی دا وتر دی ملاروسی اولن خبرنه لامل چې مننه فاتي ورزمو نیکمر